دا غزل نمخ کې دو درې شعرونه دي چې سپه خو دې پکور کې په خبره عادت کړې، سپه خو دې پکور کې په خبره عادت کړې دي، خوار دې په حجره کې په نهره عادت کړې دي. او خان یاد ساته چې د دې زوینه به د اخلاص کی، خانه دا بچی دې ډېر بے سر عادت کړې. او دو درې شعرونه نورم دي چې شپږ میاشتې کار نو د شپږو یې تنخواه ونیوه، کال مې تیر کړی دی، روپۍ مې پکې ونه لیده، او مسافرۍ کې خو مې دغه ګټه وکړه کنه، دا جی مې هم مړ شو، ابۍ مې پکې ونه لیده. او ځان نه سرمن وباسم، تاسو لته کور جوړوم، خوګلم حد زندګۍ مې پکې ونه لیدله. مننه. ځان نه سرمن وباسم، تاسو لته کور جوړوم، خوګلم حد زندګۍ مې پکې ونه لیده. او زما د کور مېرمنې دلته کې تور سرهشته دی، خو چرته ستا په شان جینۍ مې پکې ونه لیده. مننه. زما د کور مېرمنې ستا په شان تور سرهشته دی، خو چرته ستا په شان جینۍ مې پکې ونه لیده. او بل غزل چې اوخ کې په مخ مې په قطار را بهېدې یوازې، مور بس په مخه مخه ماته یادې دی یوازې، یو مسافروم بل مې مور مړه و سم زړه مې چاودو، چې روژه ماتې ته به کېناستم بېبې یوازې. دا جی چې مور مې څه وصیت تر ته پرېښودی که نه، زه خو یې پرېښودلم داسې بې اسرې یوازې. لالا زما د زړه د پاره یې په شونډو ښکل کا، لالا چې مور مې کله قبر ته سپارې یوازې. لالا زما د زړه د پاره یې په شونډو ښکل کا، او لالا چې مور مې کله قبر ته سپارې یوازې. ستا د واګانې را سره وې لیونې نه کړم، د غم لښکرې وې په زړه مې راختې یوازې. ستا دعاګانې را سره وې لیونې نه کړم، د غم لښکرې وې په زړه مې راختې یوازې. زه چې جاړم ماته هغه تیر وختونه یاد شي، زما په سر به دړو ته به جړېدې یوازې. او آخري شعر دی پکې چې زمیرا څوک ته ګوټو وې زن کدن کې نه وو، یار مسافر وو ساګانې ته خطې یوازې. زمیرا څوک ته ګوټو وې زن کدن کې نه وو، یار مسافر وو ساګانې ته خطې یوازې. دوه درې شعر د تنورم وامه چې د بل وطن د انتظاره دی خدای وساته، د مسافرو د ازاره دی خدای وساته. که د چا مور مړه وي الله دې جنتونه ورکي، ای مور زما د زړه د پاره دی خدای وساته. بچیا نوم د ویزې ماخله خپل سبق پوره کا، بچیا دلته کې د کاره دی خدای وساته. بچیا نوم د ویزې ماخله خپل سبق پوره کا، بچیا دلته کې د کاره دی خدای وساته. کلونه پرېده و کلونه خو ځواني غر کوي، دلته د یو اختر د ساره دی خدای وساته. او آخري شعر به پکې درته ووامه چې زمیرا زړه مې د یو زړه سره یو وخت شریکو، نور د شریکې د روزګاره دی خدای وساته. چې ښکلې نه ده آینې لځي نوسه لځي، او زړه مې د سینې نه ستا کوسې لځي نوسه لځي. او دلته کې چې راشي نو بیا یو فت وګناه کوي، دا خلک کعبې لځي توبې لځي نوسه لځي. مننه. دلته کې چې راشي نو بیا یو فت وګناه کوي، او دا خلک کعبې لځي توبې لځي نوسه لځي. او مړی کې پخپله د تپوسې تې څوک نشته دی، بیا ورله سباله جنازې لځي نوسه لځي. او زه د دې رقیب سپینه خبرې یم چې نه دی خوښ، دا ظالم خواسی اندازې لځي نوسه لځي. او مننه. زه د دې رقیب سپینه خبرې یم چې نه دی خوښ، دا ظالم خواسی اندازې لځي نوسه لځي. او ټیک تر دې تر دې خو زما ور سره نه لګي، دا ور قراره میاشت کې شپې لځي نوسه لځي. او نه کېږي ماما د زوی تعلیم دی داسې نه کېږي، تا خو کالجونو ته نشې لځي نوسه لځي. او مور یې پلار ته وویل په دې کشره لور شکیمه، دا چې زمیر ویني دروازې لځي نوسه لځي. مهرباني. مور یې پلار ته وویل په دې کشره لور شکیمه، او دا چې زمیر ویني دروازې لځي نوسه لځي. ٹھیک شو.